ځکه مسلم شریف حدیث دی. دا حدیث واورئ کتاب البر والصلة کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک دا حدیث مبارک روایت دی. څنګه حدیث دی ګوره الفاظ یم زار توایم. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی من اشار الى اخیه بحدیدة فإن الملائكة تلعنه حتى يضعه وإن كان أخاه لأبيه وأمه رواه مسلم. حضور مبارک سے فرمائی من اشار الى اخیه ڈز نہیں آدھئی ڈز خو اسم حرام دی بلا وجہ چاچی اسلحہ کا اغد غسولو و کا اغد اشتلو و حضور مبارک فرمائی چاچی اسلحہ خکارکڑا پا بل مسلمان رور باندے اسی پا گب کے پخکارکڑا مونگو تاسو کلا کلا یو حرکت پچا باندے اسی گب کی اکڑو یا داسی اسلحہ اور تخکارکڑو چے سمشا ما سرا اسلحہ دا اسلحہ تا داسی اشارہ اکڑو یا پا اسلحہ باندے خپل رور تا اشارہ اکڑو. حضور مبارک فرمائی پا اسلحہ باندے چے چا مسلمان تا فقط اشارہ مکڑا اشارہ چلولی ندا فإن الملائکة تلعنه نعوذ باللہ پدغی انسان باندے دا رب متعال طول فرشتے لعنتی او ترسو پوری لعنتی حتی یضعه تردی پوری چی دا قبلا اسلحہ پٹکا. او بیا سے فرمائی وَإِن كَانَ أَخَاهُ لِأَبِيهِ وَأُمِّهِ حضور مبارک فرمائی اگر کدا خکارکون کئی انسان دا اسلحے ستا رور ولی نی دا پلار او دا مور نا پیدا رور کل کل رور وی انسان خپل روری تمانچہ اور سری یا چا خبری نو ظاہر خبرہ چا رور خوچ برور باندی تمانچہ یا اسلحہ خکارکی اگر خوی زرنا نا پا خکارکی ایسے گپ اور سرا نبی علیہ السلام فرمائی چا کستا رورم پا گپ کی پتا باندې اسی اسلحه ښکارا کو وده یې رہی او د ستا د پلار شریکه مور شریکه رور ولی نه دی په دغه حرکت باندې د الله ټولي فرشتي او ملائکه په دغه انسان باندې لعنت یې